د ټول ناول خو راغلو درنو میلمنو ته السلام علیکم په خیر راغلی وایم چې زموږ دلته رالو او موږ له دومره عزت راکړو یو څو شعرونه تاسو ټول ته زمزمه کوم شعرونه دي وایي چې اوس هم تا پسې جړېږم خو لږ لږ اوس هم تا پسې جړېږم خو لږ لږ د نارنج په شان زړېږم خو لږ لږ او څنګه چې ما ته لږه لږه را یادېږي زه به هم درته یادېږم لږ لږ او خپه نیولی شم چې ستا په کوڅه وړم خپه نیولی شم چې ستا په کوڅه وړم په شا وګورم ودرېږم لږ لږ او ستا د یاد ګوره وریځ مې په سر ګرځي ستا د یاد ګوره وریځ مې په سر ګرځي لکه واوره ویلې کېږم خو لږ لږ ستا د یاد ګوره وریځ مې په سر ګرځي لکه واوره ویلې کېږم خو لږ لږ او ملا مې ټیټه ویښته سپین شو خوله کنډاسه ملا مې ټیټه ویښته سپین شو خوله کنډاسه خو بیا هم در نظارېږم خو لږ لږ او یو ورځ به ټول سراج له دنیا لاړ شم یو ورځ به ټول سراج له دنیا لاړ شم مودې وشوي چې مړ کېږم یو نظم دی وایي چې زما د والد صاحب وایي چې ټوله شپه مې ستا په یاد کې شوګیره کړه ټوله شپه مې ستا په یاد کې شوګیره کړه تر سهاره اوده نه شوم سهار ته مخې له راغلې او تپوس ترې رانه وکړو ستا دا سترګې ولې سرې دي ما ویل خوږ دي ته خاموش وې پوه نه شوې او په خپله مخه لاړې زه د ځان سره ګویا شوم زه به بیا بېګانه ویښ یم او ته به ښه خوبونه وکړې او چې سبا مخې له راشې نو هم دا به راته وایې ولې سترګې دې ښې نه شوې د دې سترګو غم دې وکړه چېرته ښه ډاکټر له لاړ شه